ملګرو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. زم عمران تلاش او تاسو ګورئ زموږ د یوټیوب چینل عمران ایډیټس. ملګرو من دلته تاسو یو نوې خاصه ټمپلیټ راوړی چې سکرین باندې تاسو وینئ. ملګرو کو دې باندې تاسو ایډیټ کول غواړئ او خپل ویډیوګانې پر جوړ کړئ چې ډیر زیات وایرل براشي. ملګرو دا ټمپلیټ ډیر خاصه او ډیر خوندور ټمپلیټ ده. د ټمپلیټ په اړه کې من تاسو په راوړی څنګه به تاسو په دې ټمپلیټ کې ایډیټ کوئ، څنګه به لوګو ورته ایډیټ کوئ، څنګه به بیک ګراوند ورته ایډیټ کوو. او ملګرو دا ډول دا ټمپلیټ په موږ کوم ځای څخه را ډاونلوډ کوو. دا ټول پروسس باندې تاسو ته په دې ویډیو کې ښایم. ملګرو دا ویډیو چې کومه ده دا ښه کسانو لپاره ده چې غواړي په سندرو او په نعتونو یا نظمونو باندې کار شروع کړي. ملګرو دا ټمپلیټ د هغو لپاره دی. ملګرو دا ټمپلیټ د ډاونلوډ کولو لپاره تاسو زما د ټلګرام چینل ته لاړ شئ او هغه ځای څخه یې را ډاونلوډ کړئ چې د لینک په ډسکرپشن کې موجود وي. ملګرو راځو د ویډیو طرف ته. لومړی ملګرو تاسو لاسه خپل ټمپلیټ چې کوم دا هغه تاسو را ډاونلوډ کړئ. ملګرو دا ټمپلیټ چې کله تاسو را ډاونلوډ کړئ د خپل ټلګرام چینل څخه چې ما تاسو ته په ټلګرام چینل کې اچولی له هغه څخه به را ډاونلوډ کړئ. چې کله مو دا له هغه څخه را ډاونلوډ کړئ تاسو به راسئ لومړی به دا ورته را اډ کوئ. نو په دې ځای کې به تاسو ملګرو دا اپشن وینئ. دې اپشن باندې به تاسو کلیک وکړئ. چې په دې مو کله کلیک وکړو د هغه نه به بعد تاسو لوډ فرام فایل په دې اپشن باندې سیده په دې تاسو کلیک وکړئ. په دې اپشن باندې موږ کلیک وکړو نو دلته به تاسو راشئ په دې درې ډاټس باندې به تاسو کلیک وکړئ. په دې درې ډاټس باندې زه کلیک کوم او لاندې راځم په ډاونلوډ اپشن باندې کلیک کوم. چې کله مې ملګرو په ډاونلوډ اپشن باندې کلیک وکړو نو دلته تاسو خپل هغه ویزولرز کوم ټمپلیټ دا به تاسو ورته راډ کوئ. نو په دې ځای باندې به تاسو کلیک ورته وکړئ. په دې ځای باندې په دغه ځای باندې زه کلیک ورته کوم نو ملګرو دا دې تاسو لیدلی شئ. ما سره دا ټمپلیټ بالکل راغی. اوس موږ غواړو په دې ټمپلیټ کې موږ ایډیټ وکړو چې څنګه بیک ګراوند هغه کس ورته چینج کړو، څه رقم ته ورته میوزیک ولګو او څه رقم ته ورته ایډیټ وکړو یعنی لوګو ور چینج کړو او ورسره نور لیکنه. نو ملګرو دا ټول پروسس په زه تاسو ته وړاندې کوم. را پسې داسې تاسو ملګرو د پنسل اپشن وینئ. په دې اپشن باندې به تاسو کلیک وکړئ. په دې اپشن باندې مې کلیک وکړو نو ملګرو تاسو ته به دلته لاندې راشئ کمپټیشن 1 کمپټیشن 2 3 او د کمپټیشن 4 چې ملګرو دې ته به تاسو راشئ. چې کله دې ته تاسو راغلی نو دا ایمیج وینئ تاسو دلته یو اپشن درکوي ایمیج په نامه. په دې ایمیج اپشن لاندې بیک ګراوند لیکلی په دې ایمیج باندې کلیک وکړئ. چې په ایمیج باندې مو کلیک وکړو بیا به تاسو دلته راشئ په ایمیج باندې په دلته کلیک وکړئ. زه راځم په ایمیج باندې کلیک کوم. د هغه نه بعد ملګرو د ایمیج لاندې دغه کې یو کوچنی ونې شاید تاسو لیدلی شئ په دې باندې کلیک وکړئ. په دې باندې زه کلیک کوم او لږ داسې لاندې نور راځم نو پیک ایمیج باندې به زه ورته کلیک وکړم. نو راځئ پیک ایمیج باندې ورته کلیک کوو نو دلته به تاسو ملګرو خپل هغه عکس چې کوم بیک ګراوند کې جوړ کړی هغه به ورته انتخاب کړئ. چې کله مو عکس ورته انتخاب کړه داسې لاندې زه راځم او په دې ایچ باندې کلیک کوم او دا به ورته کلوز کړم. چې دا مې کلوز کړم بیرته راځم بیک راوځم. چې کله بیرته بیک راووتم نو ملګرو بیا په پنسل اپشن باندې زه کلیک کوم او بیرته کمپټیشن 4 ته راځم. چې کله زه بیرته کمپټیشن 4 ته راغلم نو ملګرو دلته زه اوس راځم ورته خپل نوم لیکم. نو دا ملګرو تاسو وینئ ټیکسټ لیکلی، ټیکسټ لاندې ایم ایس ایډیټس لیکلی ده. زه په دې ټیکسټ باندې کلیک کوم. د هغه نه بعد به دلته ملګرو دا جنرال نه لاندې اپشن څه ښکاري په دې اپشن باندې تاسو کلیک وکړئ. په دې اپشن باندې کلیک وکړو نو ملګرو دا سپین چې لیکلی ده سپین او رنګ چې ده نه پاس تاسو وینئ یو ایډیټس اپشن ده. په دې باندې تاسو کلیک وکړئ. چې په دې باندې مو کلیک وکړو دلته ورته راځم زه خپل نوم ورته اډ کوم. زه راځم دلته خپل نوم ورته لیکم. ملګرو زه به خپل نوم ورته ولیکم. تاسو خپل هر څه چې خوښ یې هغه ورته ولیکئ او دا باندې ټیک مارک کوم. چې کله مو نوم ورته ولیکئ نو داسې به لاندې ښکته راشئ او بېرته به بیا تاسو په دې اپشن باندې کلیک وکړئ. په دې اپشن باندې بیا کلیک کوم دا زه کلوز کوم او لاندې لږ نور راځم ملګرو دغه ځای کې تاسو وینئ دا څه لیکلی ټي ایچ ای دا. په دې باندې کلیک وکړئ. لږ لاندې نور راشئ او دلته تاسو وینئ یو څو دانې موږ سره فونټونه دي. دې کې کوم فونټ چې تاسو خوښ وي هغه فونټ تاسو انتخاب کولی شئ. زه راځم دا فونټ ورته انتخاب کوم. دا مې چې انتخاب کړم داسې لاندې راځم بېرته په دې اپشن باندې کلیک کوم او دا کلوز کوم او بېرته داسې بیک راوځم. چې کله بېرته بیک راووتم نو ملګرو دلته به تاسو لاندې راشئ. چې کله ښه داسې لاندې راغلی نو ملګرو دلته به تاسو ته یو بل اپشن ښکاري ایمیج. دا ایمیج کې لاندې لوګو د کوچني لوګو لیکلی په دې ایمیج باندې به کلیک وکړئ. په دې ایمیج باندې په دې ایمیج مې کلیک وکړه دلته به تاسو بیا په دې ایمیج باندې کلیک وکړئ او دلته نه به بیرته ایمیج اپشن باندې کلیک وکړئ او لږ به لاندې راشئ او د پیک ایمیج چې لیکلی په دې ایمیج باندې بیرته کلیک وکړئ او دلته به تاسو خپله ورته څه انتخابوئ هغه کومه لوګو چې کومه ده هغه به تاسو ورته انتخاب کړئ. زه راځم دلته لوګو راخلم. ملګرو دا د ما لوګو ورته انتخاب کړه. اوس زه بیرته بیک راوځم. دا بیرته دا کوم بیرته بیک راوځم. نو ملګرو دا وینئ موږ سره دا ویډیو تیاره شوه. اوس که چېرته تاسو غواړئ چې دا ویډیو ځان ته سیو کړئ ځان ته په خپله اندازې سره یې سیو کړئ دا ویډیو به م تاسو ته وښایم چې د تاسو څنګه سیو کړئ. نو بل دلته تاسو وینئ د هغې شي نښه چې ده په دې ایکسپورټ ویډیو باندې دلته تاسو کلیک وکړئ. چې دلته مو کلیک پې وکړه نو دلته دا پریسیټ چې لیکلی په دې پریسیټ باندې به تاسو یو ځل کلیک وکړئ.
پریسیټ چې کلیک کوئ دلته به دا 1080 یا 1080 چې دا به تاسو ورته انتخاب کړئ. زه راځم دا ورته انتخابوم او دا نور چې دی نور به تاسو په خپل حالات کې پرېږدوئ او داسې ښکته لاندې به راشئ. چې کله لاندې راغلی ملګرو دلته سټارټ 8 لیکلی او بل کې ان 8 لیکلی. دا ان 8 باندې به تاسو کلیک وکړئ او دلته نه به تاسو خپله ورته ټایم انتخاب کړئ چې څومره ټایم ستاسو ویډیو د هغه ویډیو به تاسو ورته انتخاب کړئ. ملګرو زه خو تاسو لپاره ښایم چې څومره ویډیو ستاسو خوښوي او څومره سندره مو وي هغومره به تاسو دلته ویډیو راواخلئ. نو دلته به دا اوکې بټن باندې تاسو کلیک وکړئ. دا اوکې باندې زه کلیک کوم او بېرته داسې لاندې راځم او دلته ملګرو لیکلی دا ایکسپورټ بل لیکلی دا ایکسپورټ پریویو. نو تاسو به په دا ایکسپورټ باندې کلیک وکړئ. چې کله په دا ایکسپورټ باندې کلیک وکړئ نو تاسو به لږ صدقه ورته انتظار وکړئ. چې کله مو لږ انتظار ورته وکړ نو ستاسو سره به اتومات دا ویډیو سیو کول شروع سي. ملګرو دا وه زموږ د نن ورځې ویډیو. که ویډیو مو خوښه شوي نو حتما یو لایک سره ورکړئ.